وعدل سو پروگرام دای وعدل دا پروگرام دای کنا وسه د ګر ګرام را له تور کی او مخ مر له تور کی او لگا مخ مر تور وای چف شنه پوګی خیر ګورا مکړای ته خزی والا ویل چې خزه ځوان او دای زور دای ته ځوان ما ته څنګه ځوانی ما ځوانم ته شای بار باندې وکړو نا ګیر سپینا دا سره ودا بس پر یا به تور گزاره ک زړو زړو خلکو له ور کړی نو بس موټی کې به لک څو ور کوز دا ونه سو وخت کو 2000 زړه منګلم څه را 2000 باندې خو څوک شاله نو ور کوي نا هغه سړی له څه سړی له ځا شي کړ اخ له 2000 روپۍ ور کو یا له خيار ده سړی چا ور یو اورای نور خو ټیکې کنه نور ټیکې ما جګړې هم نه کړې نا جګړې هم نه کړم زارو نه هم نه کړې نا گزارو نه کړم خدمت به وکړې خدمت به کړم سړی نه بچو راوړي دا موضوع دی او انا بلا مشروم امام لور دا دما ساتلی او چلی کو نه بساتم زبر د شاسرانه بت شول راوړي سړیله بولا ډیر ډیر شین راوړي څخه ما کو دغه مولا راوړه غسه به دوه غلام راوړو چګړې به نه کړی نه چګړې نشتا بالکل صحیح ده ها نو هغه ته څه تا ګوري او ته چې مالی راکړه خسړای ما ګوري دا وس ها او زه خسړای ما مش پټول ګوري ځوانه ما او دا څه چاله مو چې ما کې کوه بلال سي تر باندې به څنګه پورا دمه دا څه ویلو پورا نه به پیسې به څه ورکو هغه لا خپل سرمایه ورکو خپل سرمایه مولا پاپی کته څه آی مله ګاندا نوبال نه کوله میا کوله ما په ګاله دی وا دی ګاله دی کا په سره وخت شو کسینا بوله وله شو کسینا بوله واور دکاندار دا کوم یو دکاندار شرطي دکان دی دا سړی کې او لیدل نه دی لیدل مې چې نه بل نه کې کول دوی ولا مولا واخ خای په تیګه کو زین اوري تیګه په خور نه وسه خور نه تیګه اوري واره دکاندار دا سه کار وکړه چې ارزان ولا ورکه خیر د نیمه پیسې پرته شراه تر کا ورته ویا نیم پیسې بل هغه تر کی او ته صحیح ریټه راکړه صحیح ریټه راکا کني شوکیس مولا ولي شوکیس مولا ولا ما انا ته غره والو خا او پندوس زینه وا چاول نا مارا سم صدا سي ميا دروغ ميا بس خدا صحيح اگر تا وي شوكي سول ولم بیا بت شيك لانجار دا جوړه مارا بدا غو حسب لانجي دا بس حسب کپر بلور لا ختم ده نك شوكي سويس بیا بت شيك بس استري تلای دا وان ما چوکور کی چومره موبایل نه دی پکې تو وا د غواړي کې موبایل زین بار کړه موبایل باندې خزه بدا مړ سره وعده شو د دې وګوره ټول خلکو ته امر ته چې راحت را لاخلی او ته وای نه ګټ را لاخلی او په لاخله ما واوري تاسو ټول چې غول واخله غول واخله په جيب کې چې ګرځي ګرځي په څنګه چې ګرځي نه نه بس ما سره خلکو لګ لګ امانتو نشته دی چې سیستم بالا برابر کوم او په بالا راوړم ها پیر منګل پورا صحیح ده اوپو مل اوپو راوړ بس اوپو راوړ ما ټول ته وایم ټانک یو ټانک یو دعا خورته وکړه خوله یې کړه ته ټول خوشاله شای خوله ټول خوشاله ده مال ته څنګه وا خوا متا خو زینه خورما ما کا کو نه کو کې ځه صحیح شو ما